برای گفتگوی بیشتر در این مورد عبدالجبار صافی رئیس شورای سندگران با مستان آقای صافی خوش آمدین در آقای در مورد رابط بازرگانی میان افغانستان و ازبکستان بیشتر توضیح بدین چگونه از رابط افغانستان و ازبکستان؟ <applause> بسم الله الرحمن الرحیم ما بر شما و بینده های تلویزیون سلام احترام تقدیم میکنیم ما شما میفهمیم که بعد از بدیل پاکستان که بسیار مشکلات ایجاد میشدن و, و با طرف آسیمانه حکمت ما او طرف توجه کردن و خاصتا ازبکستان کی اب بسیار مهم به خاطر یک چارههی افغانستان و خاصتا کی مامتنم کی ازو طرف به دنیا وصل شوم خاصتا کی چیزی در خود ازبکستان هستند کی داخله افغانستان به و خاصتا کی فل هار مو شنهیدیم کی, کی, کی سرمایه‌گذاری خاصتن در افغانستان میکنه بسیار بهتر و مهمتر است با افغانستان و تقریبا ا دیدیم کې تقریبا 400 500 ملن ډالر ما اوجه تجارت درهم کې تقریبا بشور کم تر یعنی 1 ملن یع چهقدر ما صادرات درهم دیگه کلی واردات از زم مملکت درهم ولی خاصتا اگر سرمایه‌گذاری د افغانستان بکونه بهتر خاطر بو در بخشې صنعتي تکستایل و تکبافی های مختلف که در افغانستان سرمایه گذاری بکنه بسیار مهم است برای افغانستان و افغانستان افغانستان هم مهم است از برای آن. یعنی بیشتر تأکید سر کدام بخش است؟ شما بیشتر تاکید سر کدام بخش دارنگر. در کدام بخش باید بیشتر سرمایه گذاری شود؟ نیاز افغانستان در کدام بخش است بیشتر؟ ا امی در کل دنیا مملکتای خود یک کټګوري درا کی در کوم بخش ضرورت استان کی به مردم توزیع میتنه او خاصتا امتیازات میتنه کی مردم داخلي او خارجي سرمایه‌دارا را تشویق وکنه فل حال کی خاصتا در د تیګابافي یا ټکستایل استان مری افغانستان مهمه است کی به میلیون هار ډالر سالانه به خپ با چین او با کوریا او هند او پاکستان او مملکتای ترکیا او دیگر مملکتای مې راکې ما واردات درم در بخش ټکستایل خاصتا بسیار اگده مېخه کې حکومت ما مردم تشویق وکونه خاصتا سرمایه‌گذاره خریجی کې مې در افغانستان سرمایه‌ګزری میکنه یا خره سرمایه‌ګزری داخلي بیت خاص یا کې امتیاز زده شو تا بوتانیم کې تقریبا 50% تکي خود در داخلي افغانستان مثله کې شما دیدین که استاد گفتن که با با میلیون ها متر تکه در افغانستان وقت تولید میشد و در مابین جنگ داخلی خود از از بین برد ما او را شدن و علی با خاطر که با میلیون ها دلار بیرون افغانستان میره به دری بخش امتیازات داده شوه که مردم در دری بخش خارجی و داخلی سرمایه گذاری بکنه خاصتا تکستایل بسیار ضروری و مهم است با افغانستان خب این پروژه قرار است عملی شود در مثلا پروژه خط مزار تا و همچنین لاین 500 کیلو برق از ازبکستان به افغانستان این چقدر میتونه اهمیت داشته باشه به با افغانستان و از این فرصت افغانستان چقدر میتونه استفاده خوب کنه م आम्ही دو پروژې خاصتن کوي نه یاني بلکې افغانې به خاطر افغانستان سره خاصتن پټلی ټرن استن کې ما ور وصل میکنه وابه خاطرې کې مابته نم کې خوب صادرات از سنگ گرفته در بخشې مختلف از زراعت او تولیدات داخلي افغانستان مابته نم کې از پټلی ټن به ما کار بگیرم ار دو و خاصتن ارسی کې در افغانستان تولید بکونه در بخشې نساجي و برق بسیار مهم از بر افغانستان هیچ پیشرفي در اقتصاد افغانستان نمیشه وقتی که ما انرژی برق نداشته باشیم و هیچ وقت ما رشد صادرات خود کرده نمیتانیم مثل که دنیا میکنه که تا ما یک پرلی ترین نداشته باشیم که بسیار با قیمت کمتر از افغانستان برشو و در کدام مملکت که ما میخواییم باید جا تولیدات خود برسانیم این ای اردو پروژه بسیار مهم است برای افغانستان خب حالا چی آمادگی نیاز است که به خاطر پروژه حکومت افغانستان بگیره؟ چا... یک... یک... از چالش هایی که میتونه مانع این پروژه شوه ناامنی است که در آخر میبینیم که ما چندان از امنیت خوب برخوردار نیستیم چقدر میتونه این چالش مانع تطبیق ای پروژه شوه و چه آمادگی ها لازم است که حکومت افغانستان باید بگیره ببینید وقت و زمانی که حکومت ملی ما و شما امردن و خاصن جناب رئیس جمهور علاقمندی به اقتصاد ملی افغانستان بودن و په دنیا او هر ځای کې سفر کدان او هم پروسیي او هم سیستم خداي او هم برنامه خداي په دنیا اعلان کړدان چې ما می خئم چې افغانستان در کوم معیار او د ازليګه اقتصادي پيشتاب وکنه متاسفانه بعض مملکتای چې نه می خئ در افغانستان اقتصادي همایت شوا مردم سر مېګوزاري وکنه همي بود که عوامل همي عمی بود که بي امني زیات تر شولان ولایت کندز سقوط کدان او پهالو یزو چې اب بي امني هم بسیار تاثیر منفي سره پروژه ها او سرمېګوزاري افغانستان دره پالوې ازو سیاسي مداره ما کې درې اساس وخت خاطر منافی شخصي خود مخترفات امره حکومت یا حکومت امره سياسيي خودامي اختلافات ګمبس پیدا میکنه چې مردم هم د تشويشندهخته هم دنیا هم د تاس کې کومک میکنه ور هم د تشوښندهخته وخت کې افغان نه خپله سرمایګوزری میکنه در افغانستان او خاريجه هم تشويق وشي در افغانستان سرمایګوزری میکنه هم دو مهم چیستان کې یکه مشکلات سياسي در رهبری حکومت موښمه او رهبرای افغانستان وخاستن بي امني است چې همي مانې و ادامه به به تطبیق این پروژه رو وقتی که ما امنیت نداریم بسیار مهم هستند یکی از ببینی ما میبینیم تقریبا دو سال پیش یک قرارداد که وزارت تجارت امری هند کرده بود که کنفرانس در وزارت تجارت ا اعلان کردن که هندیا مه در افغانستان در ټکستایل یا د نساجیو سرمایګزاری میکنه که ما شما ټول میډیا زو شیدستان ولی متاسفانه او پروسه چرامن یا کس کی مه علاقه مند نشه که مه در افغانستان اګه خارجی باشه یا داخلي باشه باید دوه تشویق شوه امرای همو مشکلات و همو امکانات برښده ده شوه تا به فہمو او سرمایګزاری وکنه اګه ما سرباز نگاهه تلویزیون او د میډیا بگویم که انا ازبکستان یا هند یا دیګه مملکتات مه در افغانستان سرمایګزاری میکنه یا ک کنفرانس ساخته میشه یک به مردم یک نظر داده میشه و بعد از سرایزو پروژه و, و امکاناتش کار نمیشه همین میمانه که مثل تابالی خود مردم افغانستان هم سرمایه خود گرفتن بیرون رفتن هند هم سرمایه گذاری نکرد با عرب و امارات هم رفتیم که بیاید در افغانستان سرمایه گذاری بکنی نکردن چین هم نکرد به این خاطر باید مهم است که هر وختې کما امره یاکه مملکته یا یو شخصي سرمایه‌دار د افغانستان مي سرمایه‌ګزري میکنه مې ما بريزو امکانات خوده بسازم از نیګاه امنیت از نیګاه امکانات از نیګاه مختلف خدماتي کی بريزو لازمه از به سرمایه‌ګزرو ده دهول متاسفانه زیاتره یې امي است کی مردوم مي در افغانستان یک حادثه میشه دلش سر میشه و دوم سیم مشکلات سياسي کی تان ما شما د دا داخلي افغانستان استه وله بیرون مردم سئوي مكنه كه د افغانستان چه اختلافات استه خوده نه خواسته يک مشكلات ديگه пайда نه شون و بهي خاطر نميتنه سر مې گذاري وکنه تشکر از حضرتانه ما قايصه افاي